سیکارام میلمستون د جمهوریت نظام د سقوط وروسته د یوې خصوصي رادیو مسؤل او د پوهنتون استاد د ننګرهار په لرې پرتې ولسوالۍ خوږیاڼو کې په دې موخه جوړ کړی چې خپل او د نورو کلیوالو لپاره یې کاري زمینه برابره کړي چې د کورنیو د ځان بساینې لپاره یو څه لاسته راوړي. د دغې چارې بله موخه هم د دغې سرسبزې د طبیعي منظرو او ښکلو سیمو لرونکي سیمې ته د سیلانیانو پام راړول بولي. تحول نه راوروسته ډېر خلک هغوی بیکاره شو، وزګار شو. نو خوږیاڼو ولسوالي هم یو د هغو ولسوالیو نه ده چې د دې ځیم ډېر خلک داسې وو چې هغوی څه مصروفیتونه چې لرل یا کوم دندې لرلې، وظیفې لرلې، هغوی بې وظیفې شو. نو په دې کې زموږ بل هدف دا و د سیکارام میلمستون په جوړولو کې چې دلته هم دا اوس په لسګونو کورنیو ته په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره شوې ده. دلته خلک راځي په همدې میلمستون کې کار کوي. دغه میلمستون کې نه یوازې دا چې یو شمېر خلکو ته په مستقیم ډول د کار زمینه برابره شوې، بلکې یو شمېر خلکو ته په غیر مستقیم شکل هم د کار زمینه برابره شوې ده. استاد توحیدیار وایي دغه میلمستون ته راتلونکي سیلانیان د دغې سیمې په کرنیزه ځمکو کې د کښت شوو توتانو جوس خوري او له دوی توتان، مستې، شیدې او نور حیواني محصولات اخلي او له ځانه سره یې وړي چې له امله یې ډېره ګټه د دغې سیمې بزګرانو او مالدارانو ته رسیږي. ځمکنیو توتانو لپاره هم یو کمپاین شروع کړی دی. دلته د ځمکنیو توتانو جوس او کوم سیلانیان چې راځي هغوی ځان سره د ځمکني توتان وړي، د دې ځان سره مستې، شودې او قرت د سپین غر نه واوره چې هغه طبیعي شکل باندې په سپین غر کې واوره پرته ده، د دغې واورې طبیعي جاله پیدا کیږي چې د سیلانیانو د پام وړ. دلته په کار بوخت کسان خوښ دي او زیاتوي چې دوی په دغه میلمستون کې د سیلانیانو په خوښه بېلابېل ډوله شیریاخ، د سپین غره د واورې شاله، دلته د کرل شوي ځمکنیو توتانو او بېلابېلو نورو میوو جوسونه او خوراکي توکي تیاروي تر څو یې نوشی جان کړي. از تاده و توت زمینی گرفته و از شفتالو در روی زمین که میوه است ما شیریاخ آماده میکنیم. 1000% خوش هستیم، از مردم مشتریان خود خوش هستیم، از کار خود خوش نباشم که کار سرما کسی په زور نمیکنه. کیله وغواړي یا امرود وغواړي یا د نور میوجات شفتالو چې شی وغواړي موږ ورته آماده یو انشاءالله. دلته راغلي سیلانیان هم د دغې ولسوالۍ د بېلابېلو طبیعي منظرو، شنو درو او ښکلو سیمو یاده کوي او ترڅنګ یې په سیکارام کې د تیارو شوو خوړو، شیریاخ او نورو جوړېدونکو خوړو ستاینه کوي. د سره راغلو ماشاءالله ښه ښایسته ځای ته یې راوستو او خپله مې یقینا چې ډېره خوښه شوه او بس اوس مخکې راغلو شیریاخ هم وخوړو. دغسې راغلو په اوډیسا هم دغسې راغلو او ډېر ښه دغه د شیریاخو څو کپالې وکړلې، خوشحاله شو. ښه شیریاخ دی او خدای دې وکړي چې میلمانه راشي، میلمانه خوشحاله وي. هیره دې نه وي چې تر دې وړاندې د دغه ولایت کامې ولسوالۍ ته ډېر خلک د شیریاخ او تفریح لپاره ورتلل او دغه ولسوالۍ په تیر نظام کې تر ټولو ناامنه ولسوالۍ بلل کېده چې وخت نه وخت به یې د بېلابېلو سیمو څخه د ناامنیو په تړاو ریپورټونه ورکول کېدل. خو د اسلامي امارت د حاکمیت وروسته د کامې ولسوالۍ څخه وروسته دغې ولسوالۍ ته د سیلانیانو او خلکو پام راوښتی دی. سباون ساحل، وحدت نیوز، د خوږیاڼو ولسوالۍ.